جی بالکل دا وغځه په تورخام کې موجود يم. تاسو ته پته چې د شپې د دوو نه تر درې بجو په منځ کې چې کوم په تورخام کې د افسوسناک واقع راغلی، تاسو کتلی شئ چې دا غټ غر چې کوم دلته تقریبا د لسو نه تر شلو پورې ګاډي ویل کېږي چې دغه ګاډي ولاړ وو، دغه ملبه په دوو باندې راولېدلی. تاسو کتلی شئ چې دغه ګاډي چې کوم دی دغه نه لاندې دغه ملبې نه لاندې راغلي، په دغه کې د ریسکیو ذرایع تر مخه ویل کېږي چې په دې کې تقریبا لسو نه تر شلو پورې ګاډي په دې کې مقامي خلک هم وایي، دو هم وایي چې یاره په دې کې به تقریبا د شلو پورې چې کوم دی کسان هم پکې ګیري. په دې کې اندازه یې داسې اگزیکټ فیګر نه ښودلی چې څومره کسان پکې وي، خو ویل کېږي چې داسې په دې کې کسان هم ګیردي. دلته دغه کسان به تاسو ته وښیي چې د دغو کسانو چې کوم دی رشته داران هم پکې موجود دي، ګیردي. په دې کې تقریبا دوو کسانو سره یې په ټلیفون باندې خبرې هم وشوې چې هغه ورته ویل چې مونږ ګیر شوي یو، خو اوسه پورې هغه کسان یا نه دي راویستل شوي. تقریبا د کروڑونو روپیو پورې چې کوم دی نقصان وشولو. تاسو کتلی شئ چې ریسکیو 112 چې کوم دی هغه تقریبا د سلو پورې نفری راغلی، هم چې کوم امدادي سرګرمیان یې هغه جاري ساتلي. اوسه پورې پاکستان سایډ نه داسې هیوي مشینري نه راغلی، هغه وایي چې په لږ ساعت کې به هیوي مشینري راورسیږي. خو د افغانستان سایډ نه چې کوم دی اوس دوه غټ کرینونه هیوي مشینري چې کوم دی هغه د امدادي سرګرمۍ دپاره راورسېدي. تاسو ته به زما کیمرامین امان علي شینواري وښیي چې دا یو لاندې چې کوم شین کرین ولاړ دی، دا هم افغانستان سایډ نه راغلی، او بل چې کوم دی دغه دلته مخکې یو کرین دغه هم د افغانستان سایډ نه راغلی، اوس چې کوم دی هغه د امدادي سرګرمۍ هغه شروع کړي. ما سره دا وخت علي شینواری موجود، هغه سره به هم خبرې اترې کوو. هغه هم چونکې لمحه په لمحه چې کوم دی خلکو ته خبرونه ورکوي، دغه هغه سره معلومات ورکوي. هغه نه به تپوس کوو چې تا سره لیټیسټ انفارمیشن سي علي بھائی، که تا لږ تازه ترین معلومات کتونکو له ورکړه چې تازه ترین څه اپډیټ دي. بالکل مهراب بھائی، ستاسو ډیره مننه. ستاسو دا کتای شي چې کوم شپې په 2 بجې باندې کومه دا واقع شوې ده، دا بده پیښه شوې ده، نو دې کې ستاسو وینئ چې امدادي سرګرمیانې چې کوم دي دا رواني، او دا هم دلته خدشه ظاهریږي چې دلته چې کوم دی ټرکونو یا چې کوم کانټینر یې دی ډرایوران دي کلنډران دي، دا هم د دې ملبې لاندې راوتلي، او دې چې کوم رشته داران دي دا دوی ګوري که امان علي شینواري ملګري وښیي چې کوم هلته لګیا دي، نو دا چې کوم دي کاڼي اوچتی، او په دې کې صرف نه خپل ټرکونه ګوري بلکې خپل رشته داران هم دلته ګوري، او وقتاً وقتاً موبایلونه چې کوم دی موبایلونه نسي رنګونه ولا راځي چې دلته مونږ چې کوم دی خپلوان رشته داران دي ټرکونه ګوري. نو یوه بده پیښه شوې ده، هر سړی په خپه دی پریشانه دی. مونږ لږ ساعت مخکې یو ټرانسپورټر یو تاجر ولیده چې هغه بد بد ژړله، او دلته د خپلو ټرکو ته کاته د خپل نقصان ته کاته، نو ډیر بد بد یې وژړله، خلکو له دلاسه ورکړه. نو ډیره یا بده پیښه شوې ده، خلکو ته کروڑونه روپۍ نقصان شوی دی، او خلک په دې باندې ډیر زیات غمجن دي، او تاسو ګورئ امدادي سرګرمیانې روانې دي. جی میرا بھائی، تاسو کتلی شئ چې د ریسکیو چې کوم امدادي سرګرمیان سټارټ کړي، هغه اوس دغه چې کوم دلته کسان دي، هغه ته یې هم دا اپیل وکړو چې تاسو هم راشئ دلته چې کوم دی کوشش وکړئ چې یو کاڼی خو اوچت کړئ، که نه هغه امدادي سرګرمیان چې کوم دی هغه شلګېتیز شي. شپږ پورې چې کوم دی زخمیان ریسکیو 112 چې کوم دی اوسه پورې شپږ پورې زخمیان د دغې ملبې نه راویستلي دي، اوس هم چې کوم دی لګیا دي. دغه اوس تازه ترین معلوماتو که بیا څه نوي معلومات پکې راغلل اپډیټ پکې راغلل، انشاءالله مونږ به تاسو سره هغه هم شیر کړو. در نه اجازت غواړم، د لوی الله په امان.
ملک صاحب دا د سیو ول سره کتو سره ګرته ویل چې سومره گاڑی چکم دی هغه دا ملبین لاندې راغلی او څه داسې تازه فریش اپډیټ دی تاسو سره بالکل تاسو ملک صاحب خبر وره دا یو کرنچ کوم دی رسیدله ریسکیو 1122 ولا ډیر زیات مال راغلی دا خو داسې چونکی هیوی مشینری نشته تاسو کتره شو دا ډیر زیات غټ غار دی په دغه کې ویل کیږي چې تقریبا د شل نه تر دیشو پورې کوم دی گاڑی چکم دی غال دغه ملبین لاندې راغلی او هیڅ پتان لګی چې په دې کې و سومره کسان چکم دی غا د غرې چکم ملبا دغه لاندې راغلی وي هسپتال لای تقریبا داسې 15 شپږو پیر زخمیان راوړي او چاغو حالت نارمل خو وس پتان لګی چې په لارو کې به سومره کسان گیر وي یا گیر بي وي گیر بنوي ریسک وړي چې کله مونږ اپریشن کمپلیټ کړو مونږ تاسو سره ټول معلومات شیر کوو وس مونږ په دې حواله سره هیڅ هم نشو ویل ځکه چې مونږ چکم امدادي سرگرمی هغه مونږ په زور شور سره شټ کړی خو د بد امرخه داسې دی چې هغه چکم دی دا هیوی مشینری را رسیدلې نه نو دغه په چکم دی غټ پرابلم دی دا وخت چونکی ضلعي انتظامیه اے سی او ڈی سی هم په موقع باندې موجود ده هم را رسیدلی دي تاسو کتلی شئ سیکیورټي فورسز عمله هم راغلې ده رحیم دا تقریبا 2 بجې ټیم کې دا واقع شو او موږ موټر ورسېد تر همتا او په کار دی چې له وړاندې دا دغه هی مشنې هم په ځای کې دا مشنې په ځای شینه ټیم کې کله سو ډېر چې څو سه په دې زیاته خدمت وکړه او نو سه مو جرم جنګل موجود و چې ور مرشو ریسکو ولم چې دا د دې کې موږ سره سالیدې پی ایس د چیر او منستر دې نه فورا تر موږ هم راغیتو او چې باندې ریسک مخره ورسې دا اوس اور مرشو او ان شاء الله کار باندې موږ الوکام نه دا هوګرو چې دې کوم خلک اوس ګیر دې کې ډېر کې مړند دې کې هیڅ پته کې نه لګي دا نه نو اوس به الله خیر وکړي ان شاء الله ڈی سی سیبم موجود ہے ڈی پی او سیبم دے کمانڈنٹ سیبم دا موجود ہے ٹول علاوہ کام رسید لیا اور ہیو مشنیا پہ خبر چار سدی نو خبر دونا اٹھتے کڑے او انشاءاللہ چکار با زت زرا دا کمپلیٹ شي چیئرمین صاحب څه اپڈیٹ دي سره دغه د سی حوالے سره چې کوم د سومره لارې به ګیری وي تاسو څه معلومات شته اندازې مطابق 10-15 ټکونه به ګیری او درې معمولی زخمیان هغه سپتال کې او په ښه حالت کې الله خیر وکړه په دې کې به کشول کې بشتوي زه په دې موقع باندې د نلسي په مقام باندې شدید تنقید ځکه کوم ډېر یو لوی پراجیکټ د تماینې کېږي او د دې د سمدې لاندې هیڅ پریونټیو مې رزوی نه دی اخیستی په کار دی چې د ان ال سي د کنسټرکشن سیکشن خلاف سخته نه سخته کاروایي وشي تھینک یو ډېره مهرباني